English language. So in this video I am going to share with you magic points to learn English language. So if you're interested, continue watching this movie up to the very end, so that will help you a lot. In fact, there is no magic tricks to learn English, because English is a language, not a burger then you can eat in a minute. It will take time, but I am going to some step to follow these steps. Inshallah, you will be able to speak English just like me. Otherwise, I am not claim I can speak English like native. Anyhow, as a Pakistani, I learned English, and by the grace of God, I can teach English also. Anyhow, the things I'm going to share with you, you have to follow 5 steps. The first one's reading. सुनना रीडिंग तासो कोई कराऊं नौगों वस्तासो इंग्लिश की डेर ज़्यादा मददगार साबित की सुनना रीडिंग हम काओ देशर वस्ताद स्पीकिंग प्रैक्टिस सुनचे की बेहतर की न कोशिश कभी पर रीडिंग माने डेर ज़्यादा फोकस होगी सुनना रीडिंग तासो कोले नौगों डेर ज़्यादा रीडिंग होगी बल स्टेप न दे राइटिंग हम डेर अहम किरदार अदा कर सुनना लिखल तासो कोल नौगों वस्तासो अगा लॉन्ग टर्म मेमोरी तक अल्फाज जी मतलब बेबद दे किदो निवी په لیکلو سره هم فوکس وکړئ او بلکې ټایم ټیبل جوړ کړئ لکه په نن ورځ باندې ریډینګ وکړئ په سبا باندې بیا رائټینګ له ټایم ورکړئ په ورځ کې ولې غنټه نیمه غنټه ورکړئ مطلب اکارډنګ ټو یور سکیجول اټس آل اپ ټو یو دریم سټیپ لیسنینګ موبایل کې کوشش وکړئ کو بی بی سی او کوم انګلیش چینلز دي دا شان دي کې انګلیش ډراما هم شي کېدل لکه اخلاقی چې کوم وي صحیح ځکه چې باغې کې مختلف ایکسپریشن یوز کړي یا اکارډنګ ټو ټایم چې کوم انګلیش یوز کیږي هغه پکې استعمالي ګندا وستا سو ډیر زیات مندو کی لکه فار ایگزامپل زه یو کس انداز کوېسچن کوم چې هاو یو ډن یور هیر چې یو کس خپینځي او د تاسو کوم چې هاو یو ډن یور هیر هغه چې یس آی هاف ډن مای هیر نو څه مطلب شو دلته ما خپل ته وینځل د ډن مطلب څه شو ما خپل ته وینځل بیا په بل حالات کې زویا ما چې فار ایگزامپل خط کټ کړي او زه تاسو کوم چې هاو یو ډن یور هیر چې تا خپل خپل کټ کړل نو ته ډن مراد څه شو کټ ته مراد شو نو هغه چې یس آی هاف ډن مای هیر نو دا څنګه کې اکارډنګ ټو سچویشنل انګلیش نه دی دا یوز کی اکارډنګ ټو ټایم چې کوم ایکسپریشن وي دا به یوز کی نو هغه تاسو ډیر زیات خیال چی یا یس آی هاف گاٹ اټ به مختلف چیزونه یې کنه چې مطلب موږ واو لیکل ما وګورل یس آی هاف گاٹ اټ صحیح شو یا کېچ می واو یس آی هاف گاٹ اټ یعنی پتا کې بیا دا مختلف ایکسپریشن یوز کیږي یا مایند یور اون بزنس صحیح شو مختلف ایکسپریشن پکې یوز کیږي ایډیم پکې هم یوز کیږي لکه زبردوین چې عمران خان از ان هاٹ واټر څه مطلب شو عمران خان په سخت حالات کې تر شاته کې مختلف ایکسپریشن په دا کې یوز کیږي ناغه نه با اکارډنګ ټو سچویشن انګلیش تاسو ته هم یاد شي بل سټیپ try to practice on your daily routine. These steps brought me huge impact in my life, in my English speaking learning. For example, I wake up early in the morning, I make ablution and I go to mosque where I offer the prayer and recite the Holy Quran. After that I go to university where I take some classes. After that I do my homework وغیرہ وغیرہ. په دغه انداز کې روزانه په ډیلی بیس سره تاسو کوم اکټیویټیز کوئ دغه تاسو کوشش کوئ دا په انګلیش کې وایي او دا په پریزنټ ټینس کې هم وایي په پاس کې هم وایي او په فیوچر کې هم وایي کو ټینسونه ته نه معلوم نو لاړ شئ یوټیوب ته او ظهیرالدین سایټ ورکړئ دا ټول چیزونه هغې کې الحمدلله ما ښه په تفصیل سره کلیر کړي او ښه په آرام سره دا به تاسو ته دغه نه خیال شي نو کوشش کوئ پارټ ټینس کې دی پریکټس کوئ او بل روزانه خو هر انسان هغه سیم اکټیویټیز نه کوي که نه مطلب نن تا یو کار وکړو سبا له پکې ته بدل کار کې نو بیا به ته بدل انګلیش وې لکه فار ایگزامپل بل اوس پکې ته یو ځای ته چکر لاړې چلته وې یو وایي چې ویر آی میٹ with some stranger people and there are lots of tourists toward there I took some picture with them وغیرہ وغیرہ ضبط سي کوم اکټیویټیز چې به دې کول نو کوشش کوه دغه په انګلیش کې وایا او مسلې به تاسو ته هم راځي لکه ویکیبلري مسله به راځي بعد ټایم په جمله نشي جوړولی خو this is the process you have to go through this process دغه پروسس نه به تیریږئ نو هلې به
تاسو یو خاص مقام ته رسئ. otherwise there is no shortcut. بل try to teach what you learn. چې څه شیزونه مې یاد کړه کوشش کوئ دا ټیچ کوئ. مطلب کور کې ماشومان یا بل ملګري وغیرې یا کوشش کوئ ځان ته بیرته څه کوئ ټیچ کوئ. نو دې کې به تاسو هغه انډرسټینډینګ لیول ډېر ښه برابرېږي. وایي انفارمیشن without implementation is absolutely meaningless. چې ته څه یاد کړې او دغه باندې بیرته پریکټس نه کوئ دا ټول شی دي فضول دي. نو کوشش کوئ هغه بیرته څه کوئ ټیچ کوئ. خپل ځان ته ټیچ کوئ یا کور کې ماشومان هغو ته ټیچ کوئ یا بل رشتہ دار یا ګاونډیانې وغیرہ. نو دا یو څو شارټ سټیپ و چې دا په خپل لایف کې ما اپلای کړل او الحمدلله these steps brought huge impacts in my life in my English career. نو دې په تھرو باندې تاسو انګلیش ښه شئ یادولی خو دا هر څه دی سټیپ بای سټیپ دا فالو کوئ خو دا غواړي ټایم کم از کم یو 3 میاشتې مسلسل داسې پریکټس به تاسو کوئ نو هغې به ستاسو انګلیش څه حده پورې امپروو کېږي. اوکې تھینک یو سو مچ.